وعليكم السلام عليكم. وعليكم السلام، ولسا بخير. شكر شكر لكم جي. محمد نقل له جار ولا أدلت دا غسال جي لوګر ولایت ولا اړیکه دي پرېښو بیا را سره په اړیکه کې شه او بختن را سره کنو محترم په منځ کې دی منځ روح چې ده هغه خوشو خوزو د عاجزي ده څومره چې سړی تنها وي څومره سړی په خلوت کې وي څومره چې شور نه وي څومره چې زوګ نه وي هغومره سړی توجه برابرې صوفي کرام به تاسو لیدلی وي یا علماء کرام الله دې هغوی عمرونو کې برکت وایي چې هغوی چې کله لمونځ کوي په ډېر خلوت کې کوي او یا حتی کې بعضو خو هغه څادرونه هم په مخ را غوړولي چې په چا یې نظر ونه لګېږي او د هغه توجه خراب نه شي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم. څوک له کوم ځي؟ مولای زر زه د قطر نه خبرې کوم. نامه دې څه شه؟ محمد الله. محمد الله صاحب وایه ګرانه. مننه خیر. وعلیکم السلام. نور آغا صاحب نور آغا گنا لیکن ولی امان نکو گیر کلول ولا خلقوی چی شفاعتی نکوی نو دا یمونگو تاسی دی پختو پو اصولو کم چه سرائی رواخ لی اوز که مونگو تاسی یو کلی کلی یو چا سر خپایو یغ ونی ویو او دی هغه مزکه ته ضرر رسو دی هغه کور ته ضرر رسو دی هغه مال ته ضرر رسو دی هغه حیثیت او نوم ته ضرر رسو که سلام په حکومت کې پیښ شي نو کېدای شي هغه ضمانت ونه کړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ونې سجیو په خیر یې عزتمن صحیح څوک لکن جی عبدالجبار د شنقلات څوک؟ عبدالجبار. عبدالجبار صاحب ته خدای دی غیر حاضر دی چیرې؟ انا رحیم مو ته کله کله بس دغه نه ملاویز نو دا خاطر باندې بار نه سره دغه مهرباني سه پکتنه وک ولی سر دغه قران شریف کې وایا چې ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا فران مسلمان جو په خپل وخت کې من فرض دی او انا دې سوال لا دوه منځونه پرې وو وخت باندې کوزي ته په رواني شو د ماشین چې کې د مرګ راځي مستربو کې ها دا څنګه دې دا ټول مو کوشت جامه بین سوالاتین مطلب دې ته ده ها په مخه دې ګولې نه خیر سي جبار سي مننه تشکر ها نو ګیر کرول کار نه دي دا ګناه ده او په اهمیت ریش در اسلام یو کتاب په دې موضوع باندې لیکل شوی دی د ګیر اهمیت په اسلام کې نو هغوی خو دا ډېره غندلې ده څوک چې ږیره کړي بیا حتی که ږیره وي یا طرف بل طرف نه سر را جوړوي بیا دا بعضې خلک دلته یو ځای بل ځای د مچان سره پې پرېږدي ترکۍ ږیره شوه فرانسوي شوه برازیلي شوه دغه نومونه پې باندې ږدي دا ښه کار نه ده. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شه څوک له کوم ځي؟ ښه په مخه دې ګلونه ښه نو نور آغا صاحب بله پوښتنه زده کړه چې بعضې ښځې ویښتان اخلي څنګه وي نو بعضې ښځې خو چې ویښتان اخلي هغه به مست وي که مستي نه وي د ضرورت له مخې نه ویښتان اخلي لکه تا مطلب کوڅۍ وي نو نه شي اخیستلی د ښځو دپاره ویښتان چې دي هغه زینت ده یا بعضې ښځې د پیکي دغه زوی نه اخلي داسې نور شیان پکې جوړوي نو ویښته د ښځې دپاره زینت ده او نه به یې اخلي بیا هم. السلام علیکم. مهرباني. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. څوک له کوم ځي؟ مولای صاحب څنګه جوړه په خیر یې؟ عزتمن صحیح. څوک له کوم ځي؟
نیاز محمد ملاخیل د تهران نه مې اړیکه نیولې. نیاز محمد او ملاخیل دغه څه شي کې؟ ډېر ښه ډېر ښه ښه مهرباني وکړه پوښتنه وکړه. دغه سیال دی زما میرا وغوښتله نو ملاخیل صاحب بیا اړیکه راسره ونیسه. تو خو په ډېر مهم ځای کې زه د چرګانو پوښتنه در نه وکړي زموږ ته یې رالېږي سره کوم چرګان دي. قاسم صاحب له بزوبۍ نه اړیکه نیولې د چا چې کوم اندام خوږ وي د غسل په وخت کې به څنګه کوي؟ نو بس دې ته ضروراتو سبیح المعذورات وایي. په مغزی باندې به مسه کوي که په نن سبا اصطلاح باندې ګچ کړی وي او یا یې تړلی وي چې اوبه ضرر ورته رسوي مشکله نشته نو بیا به ورته معافي ده. السلام علیکم. عزتمند صاحب څوک له کوم ځي؟ نو تا اړیکه ما ځکه پرېږده چې تا سره یو شپږونه په غږونه نور هم راتلل. ورور کله کله چې موږ سره په اړیکه کېږي نو هڅه کوي چې یو وړ ځای انتخاب کوي او موږ ته مو غږ په سپا توګه باندې راشي. عبدالغني صاحب محترم اړیکه نیولې وه. شرخان بندر نه وایي پنځه ورونه یو، پلار مو ژوندی ده، یو ورور مو مړ شوی ده او بچی یې پاتې دي. پلار مو وایي چې د لمسی ته حق ورکوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. علیکم السلام. علیکم جوړې پخې. عزتمند صاحب څوک له کوم ځي؟ مولوی صاحب د شغنان نه غږېږو، د شغنان د بدخشان د ولسوالۍ نه. نوم دې راته ووایه صاحب. نوم یې لالا آغا دی. لالا آغا صاحب په دې سړو کې هلته څه شي کوي؟ هلته مسافري دکانداري کوي صاحب. دلته د خلک چې دي او پښتنه وای دا خلک چې دا شغنې دي دا خو شیعګان دي چې په مزد نه وي برابر. او دلته مونږ ته ډوډۍ پخوي او پسابي کوي. دا خوښه مشه ترې نه دا اوس حلاله ده که څنګه؟ ښه بله پوښتنه خو نه لري. کور دې ودان ولې صاحب؟ نو ښه ډېره ښه ډېره ښه مننه عزتمند. نو یو بله مو پوښتنه البته په دې موضوع باندې بچه هم پوښتنه کړې وه. وګورو چې دواړه به سره یو ځای کړو چې هغې د دې مفهوم سره یو ده او که نه چې تا کومه پوښتنه کړې وه که د مفهوم یې سره یو نه وي چې تا ته خپل ځواب ووایو که دېغه. ښه راتلو انشاءالله تعالی تا دېغه خبره سره یوه ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام صاحب. مولوی صاحب جوړی مهرباني. احسان الله مده کنه؟ احسان الله کنه. بارش مهرباني سه حاضر بخن لرم مولوی صاحب. مشارو چه سلو دست که کنه او دست که نمائی که ورس او بزادو حالات که پوزه ما ته شده وینه تیرا لنه دا با بیتا او دست سره که کنه. مرحبا صحیح شو بلا پتن خود رو ایشان نه مخواه مخواه. شا نو مطرم عبدالغنی سیب چلی شرخان بندن را دیاری کنی ولی و از تا پلار چی جوانده ای را خوی دیو مرک برکت و چوی نو پلار پر جوان نمی راسی گی کلا چی اغا مل شد تاسی دو پر جوان مال که حق داری دا مال که طول هم دا تاسو پلار دی خپل مسجد ته ورکړي تاسو کار نشته پکې. کله چې پلار مړ شي بیا په خپل مسجد دعوی سره کوئ چې چیغه تیې ورکوو دغه ته یې نه ورکوو. پلار هم چې ژوندی یې تاسې هېڅ حق نشته که لمسجد ته یې ورکوي که لمسۍ ته یې ورکوي که بل چاته یې ورکوي هر چا ته یې ورکوي. دا د هغه کار ده او پلار چې ژوندی وي د هغه په مال کې د هغه په ژوند کې څلورانو څلورانې خو پېژني د روپۍ څلورمه عیسه کې څلور حق هم نه پکې لري. سمه ده. ما د پلار سره رنجې کوي او ما یې د وراره سره کوي. نو پلار مو چې ژوندی ده دې ته بچي وایي د مال مالک. هغه د مال مالک ده که جای وي که جایداد وي که موټر وي که ټکټر وي تر څو پورې چې پلار ژوندی وي د زوی هېڅ تصرف په مال کې نشته ده.
یو بلچا تاج محمد صاحب لپاکتیا ناریوب نبکتانا کرده و ایسار لوچ چه سالی پا منزو ودریگی نو چنگ ده نورو سالی چه پا منزو بانی سال لوچ ودریگی منز مکرو ده سلام علیکم وعلیکم سلام مولی سات سنگ جوری ایزت من سای چو کلکم جی محمد عیواز انتی هرات و حیثم سا سلام علیکم محمد عیواز رواج کړی دا خکار نه ده شرعا دې ته مکروه کار ویل کېږي محمود الله صاحب له قطر نه اړیکه نیولې وه نبی صاحب م اړیکه نیولې وه چې لار ځای نه وو اړیکه پرې سوې لوګر نه وو خو پوښتنه مو ونه اخیستلی شوې او محمود الله صاحب له قطر اړیکه نیولې وه ویل دلته شرکتونو سره کار کوو موږ یو څوک بوځي یا موږ بل څوک بوځو نو شرکې سره مې یوه خبره کړې وي او مزدور سره م بله خبره کړې وي څنګه ده نو دا ورو دي مزدور په حق کې زیاتای کول دي له مزدور سره چل او پریب کول دي او چر او پریب کول په اسلام او شریعت کې منع دي دا کبیره ګناه ده ستره ګناه ده یو دوی خود ګناه وي کې یو ګناه ده کې چې حر انسان په شرکې باندې خرڅوي دویمه ګناه یې دا ده چې فرضاً هغوی له شرکې سره په 1000 روپۍ خبره کړي او له مزدور سره په 1200 روپۍ خبره وکړي دا ناروا ده السلام علیکم ہلو السلام علیکم مہربانی جوړ ښه مولای صاحب مې یو پښتنه دا ولې ویلم راته وای محمد لطاخ تاج محمد څنګه مہربانی دا یو پښتنه لاره ما چې دا جمعه تناوز دا خل منځ سر درادلې سلام چاو سره څنګه ده څنګه ده دا سلام چاول وخت کې جمعه ته نوځه سلام چاول صحیح ده یا نه خلک په منځ سر نه خلک په منځ وي و ښه سمه ده منه نه ایدت منش یا بلا پوښتنه ده چې مولای صاحب دا چې فقط سر نه در دل خلق کیگه چه سنت سبایی در سیگو در سنت وکو یا نه بیا اوه اتنگه در دوار کتا فرس ملا امام در دل منگه لاغ سو چه